د احمدشاه ابدالي فرست کلاس څلور ورځنۍ سیالۍ چې میاشت مخکې په خوست او ننګرهار کې پیل شوې وې، اوس یې پایلوبه سبا د امو او د بند امیر لوبډلو ترمنځ په خوست کرکټ لوبغالي کې پیلېږي. هغه دوه لوبډلې پایلوبې ته بیا راغلي دي چې تیر پړاو کې سره مخ شوي وي او اتلولي بند امیر لوبډلې ګټلې وه. سبا به ګورو چې دغه سیالۍ کوم اړخ ته ځي او کومه لوبډله بالاخره په څلورمه او پنځمه ورځ د اتلولۍ جام خپلوي. د بند امیر لوبډلې له لوکر مشر کریم جنات سره غږیږو. کریم جنات په دغه ټورنمنټ کې په دغه سیالیو کې بهترین پرفارمنس کړی دی، هم په بولینګ کې هم په بیټنګ کې بهترین ځلېدلی دی، خو پایلوبه کې یو بل مسؤلیت پر د غاړې سوی دی چې د لوبډلې مشري به کوي او حشمت الله شهیدي په لوبډله کې نسته. کریم ډېر ښه راغلاست. څنګه وو د لوبډلې سفر؟ مو له پیل څخه بیا تر پایه دغه دی تر پایلوبې پورې راورسېداس او پایلوبه کې د لوبډلې مشري در تر غاړې ده. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. واقعا که څرنګه ته وګورې د موږ لوبډله په دې ټورنمنټ کې یو ډېره ښه وځلېده، تر فاینله پورې ځان راورسو. او همدا و چې لوبغاړو خپل محنت و او چې کوم پلیر چې څومره فارم کې و هغه خپل فارم نه پوره پوره ګټه واخیسته. د حشمت شهیدی او اکرام علي خیل نشتون او سبا دومره مهمه سیالۍ او پایلوبه اغېز به ولري؟ اثر خو لړکۍ ځکه سي دواړه دې فارمیټ یو بهترین لوبغاړي دي، خو بیا هم څرنګه ما ورته وویل موږ لوبغاړي ټول دې ته اماده دي چې انشاءالله دې څه کمی به ورته محسوس نه سي، نو موږ ورته پوره اماده یو. بلې، د مقابلې لوبډلې مطالعه هم لرئ؟ امو لوبډله هغوی هم دوه سیالۍ ګټلې دي او ښه لوبې وکړې پایلوبې ته راغله. واقعا پایلوبې مختلف لوبې، نو موږ به دې ته نه ګورو چې موږ ګروپ کې هغوی نه میچ ګټلی، نو موږ به یو نوي پلان سره ځو، نو همدا و چې ریزلټ ښه واخلو موږ. بلې، یو کریم جنات دی چې په دغه سیالیو کې بهترین پرفارمنس لري او بند امیر ته که نور ملا ورباندې تړي نو کوم لوبغاړی به وي چې فاینل کې دي یا پایلوبه کې دي سترګې ور اوړي؟ لوبغاړي موږ سره زیاتره ځوانان لوبغاړي دي، خو په میډل آرډر کې چې ما سره وګورې آصف مزازی د هغه په فارم کې ده، نو په هغه موږ یو باور لرې سو چې انشاءالله یو ښه لوبه هغه هم ترسره کړي. څرنګه بالنګ ډپارټمنټ کې سي وګورې لکه نجات مسعود ده موږ سره، سپیننګ ډپارټمنټ کې حمزه اوتک ده، نوید اظهار ده، نو انشاءالله یو ښه میچ به کېږي او کوشش به همدی چې په خپل دا اتلولي خپل په نوم کړو. بلې، څه تاسو او څه نورو نویو ځوانانو د دغه سي مهم ټورنمنټ څخه زده کړل دغه یوه میاشت چې خوست او ننګرهار کې بېلابېلو کنډیشنونو کې ولوبېدلاست؟ ما مخکې هم دا یادونه کړې وه، فرست کلاس هغه لوبې دي چې دا په داخلي لوبو کې په ټولو کې په اول نمبر باندې دي. فرست کلاس دا یو ډېر مهمې لوبې دي، هم د ځوانانو دپاره او هم هغه لوبغاړي چې هغه په ملي ټیم کې هم وي، که سینیر وي او که جونیر وي، نو دا لوبې ورته ډېرې زیاتې مهمې دي او دې نه یو ښه اکسپیرینس نور هم اخیستی شي. بلې، د لوبغاړو سره به ناست ولاړه خو توان لري، که دا راته ووایې چې لوبغاړي مو څومره لېواله دي د دغسې یوې غټې سیالۍ د ترسره کولو لپاره او بالاخره هلته د پرفارمنس کولو لپاره؟ واقعا لوبغاړي اماده دي، ورته پوره 100% ورته اماده دي، او نور دی ګراوند لوبه د کنډیشن ته به ګورو هماغسې به لوبه کېږي، نو ګورو څه چل کېږي. ډېره زیاته مننه. مننه.